رحمت للعالمین مبارک فرمائی مرانی فی المنام فسیرانی فی الیقظہ چا چې زه په خوب کې ولیدم زر دی چې دغه انسان به ما په ویښه باندې وګوري محمود علوسی رحمت الله علیه د دې حدیث مبارک شرح په خپل تفسیر کې کوي وی بعض علما ظاهر بین به داسې وایي چې مراد د یقظت د لیدو نه د ورځې قیامت کې لیدل دي هغه وایي دا تعلیق صحیح نه دی مرانی فی المنام موصول بفعل مبتدا ده هذا متضمن لمعنى الشرط ده وسيراني في اليقظة دا خبر صد مسد دا جزاء صد مسد خبر دے فيصح دخول الفاء في الخبر علامہ جامع ابن حاجب سے لکھی دا فاہر فادا کہ دا جزاء صد مسد خبر جوڑائی مبتدا متضمن لمعنى الشرط دا محمود علوسی رحمت اللہ علیہ فرمائی تعلیق نہ صحیح کی گی دیکھو معنی دا شوا کہ چا پدی دنیا کے خوب کی لیدلے ما بورد دا قیامت کی بیا گوری او کئی نیم لیدلے بیا بمی نہ گوری دا تعلیق باطل دے دیرو خلقو خوب کی نہیں لیدلے اگر بعلت رحمت للعالمین ملاقات کئی رہے یقینی خبر دا دا دی دنیا ملاقات مراد دے کہ مرانی فی المنام فسیرانی فی الیقظہ فی هذه الدنیا چاچے خوب کی لیدلے ما دے دا نورم صالحتی درود شریف دیوائی صلحاء و مجالس و تدیزی یو وقت پراشی چھ دے با پدی سر سرگو دا محمد مصطفیٰ دیدار کر ملاقات دا حدیث دا بخاری نا ثابت دا ملاقات دا نس قرآنی نا ثابت و دا ملاقات کا سوکوائی چنا رست چرتا دا محبوب نا داسی الفاظ تا چه زباد معاذیرو کے بزما روح حضور کئی آو دو حوالی مثال دا پارا پیش کن امام واقعی رحمہ اللہ تولد دا پاسا دولت سو کال مخ کے تیر شوی امام بخاری رحمت اللہ علیہ تاریخی کبیر کی تیر اقوال نقلی سمر محدثین مورخین دن امام واقعی تاریخ کی نقل کئی اغدار روایت ذکر کئی کله چې د دمشق فتح وا ابو عبیده بن جراح رضی الله عنه امیر المؤمنین د مجاهدین او په دغه شپه باندې د شپې ود کېږي او رحمت للعالمین مبارک او خوب کې راځي او په خوب کې وته فرمایي سبا تبردی خاری فتح تاسو په لاسونو باندې کېږي په صلح باندې په مبارک ډیر جلتی کوي د مبارک او خوب کې فرمایي اراک علی عجل یا رسول الله ما ته ډیر جلتی باندې ښکارېږي ولی دومره جلتی کوي رحمت للعالمین او فرمایي احضر جنازة ابی بکر دید پر جلتی کون کہ نم صدیق اکبر سے وفات تے وداغا پر جنازہ کی حاضری حکم یو سوک بوائی دا خوب واقعا دا زوائم خوب دا چا دے دا ابو عبیدہ بن جراح مرانی فی المنام فا قد رآنی یا فا قد رآ الحق دا محبوب پر شکل شیطان رات لینش خوب دا صحابی دے لیدلے محبوب دے دا دومره طاقت او قوت لري لکه په ویښه کې محبوب په زبان باندې ستا الفاظ ویلي وي چې زه به د صدیق اکبر صاحب جنازې ته ځم دا دغه شان معنا لري او دویمه حواله د جلال الدین سیوطي رحمه الله د کتاب تاریخ الخلفاء پیش کوم کله چې رئیس الشهداء حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ په ظلم باندې د کربلا په میدان کې ټوټه ټوټه شو سر مبارک د وجود نه جدا شو او مفرق الاعضاء ټوټه ټوټه پروت په دغه وخت کې بیبي ام سلمہ رضی الله تعالی عنها د امهات المؤمنین د خوب ګوري رایت رسول الله اشخص اکبر ما په خوب کې خپل محبوب محمد عربي ولیدا سرتور سر می ولیدا په ابلغ په می ولیدا په وجود ګردونه پراتول ما په خوب کې ورتول یا رسول الله صلی الله علیه وسلم اراک علی عجیب على حال عجیب ګورم تاسو عجیب حال کې نن ولی مبارک ورته فرمایي په جواب کې شهدت مقتل الحسین ما د حسین رضی الله عنه د شهادت په ذکر حاضری کړی و زدا غزه نراله دا دواړه نصوص د دې دي چې رحمت للعالمین دنیا نه تللی لیکن مبارک روحانیتا دنیا بعد محافلو کې حضور کولی البته د علماء درې قول دی هغې نه به سترګې نه پټو بعض علماء وایي چې شهود جسدي دي دا رائے دا سعید بن مسیب دا رحمہ اللہ محمود علوسی رحمت اللہ علیہ دا قول نقلی اوائی چی حدیث مبارک کی راضی محبوب فرمائی مونگ انبیاء پخد تعالی دیر گران یو مونگ دا تلویخ تورز و نزیاد پا قبر کے نفری کی
دین استدلال کی وائی دا حضور جسدی دے دارائے تابعینو کی دا سعید ابن مسیب دا گمراہی اور طویل نری پکار البتہ دا یو چارائے دا انفرادی دا جمہور نر دویم قول دادے کہ روح مبارک حاضری گی جسد نوی روح مبارک وی متشکل خکاری پشکل دا جسد خوی روح دارائے دا محققینو دا او دا اکثر علماء دا دریم یو قول دے کہ آگے کی اگر آئے دا صوفی کرامو دا او آگا دا اکثرینو دا زمان خمال رائے آگے تا ترجیح ورکی آگا دارا کہ نا جسد مبارک رازی او نا روح مبارک رازی بلکہ مثل دا روح بھی متشکل پشکل دا جسد باندے بھی وز دا مثل دا روح دا علم مثال نا خبر دا ممکن مثال نشور کولی خواسی وضاحت دا پارا بدسی ہوایم لکہ تاسو دا ویڈیو ریکارڈو شی پاگے کی زمان یا دا مشایخ گورے تاسی نو کتا سوائی چی پدا کمرہ کی چستا ویڈیو لگی دلی دا ذات راغلے نو غلط بوی کوائی چی روح راغلے نو غلط بوی او کوائی چی مثل دا دی جسد دے نو مغ مانا ورکی دا سی دا وضاحت دا پارے و مثال مونگ ورکو